چې د چا بچي الله د قرآن حافظ یو حافظ قرآن یو کور ته میلو شي دا د الله تبارک وتعالی لوی احسان. قرآن کریم کی شروع کی لکھی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن پخپل زی صرف دا قرآن پر شروع کی لکھی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم. صرف بسم اللہ لکھتا دا ہر صورتنا دا یو صورتنا بل صورت جدا کی دری دا پارا بسم اللہ لکھتا. صرف دا یوی بسم اللہ برکت ہوئی ہے. یو بسم اللہ چی دا صورت نمخ کی لکھن شویدہ رستو تی دا سورہ فاتحہ لکھن شویدہ. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تا درون بادشاہ ایسر خط راولے وی زمان پسر در دیگا نخطی. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ لئے و ٹوپائی گولے گلا ویدا ٹوپائی پسرور دا سر در بلی خی. اگی روم بادشاہ چی با ٹوپائی پسر کرن دا سر در بلی خوش او چی کله وای ټوپای لرکه بیا به پسر درش یو ورځې وی دا ټوپای ګورم چې په دې کې څه دي چې ټوپای میدان د وکتله د دندې په کې لیکلي بسم الله الرحمن الرحیم. صرف بسم الله ټوپای کې دنده محفوظ کړی و چې په سر باندې کې خو د سر درد باندې خوش د یوی بسم الله په صحابه کرام په لار روان وو. دیوی قبیلی ورسر ملاقات ورطیوی تاسو سر سوک نشتا چه دم پی دم ورواج صحابه ورطیولی نمون سرشتا دی ویسا چل لیوی یو لیوانی دی مم پا زنزیرونو تردی دی با دم نکے ویولی نا یو صحابی آغا لیوانی بیوی دم شروع دریو رزی بی دم کو سحر با بکن سورہ فاتحوی ما خام باندې ټیم سورہ فاتحه. سورہ فاتحه باندې ویو جب خلکی باندې لاړې جمع کولې هغه لاړې باندې راغستیو پاګې دیونی باندې لګولې درې ورځې ویلې ونی دم کو زنجیرونو باندې تړلې ما وی خلاص کې د زنجیرونو چې زنجیرونو اخلاص کو لیوانی روغ رمټ کو چې ما په سورہ فاتحه باندې قرآن لوی دولت دی لوی سرمایم بچو اللہ نصیب کرنا. قرآن لوی دولت بن لوی سرمایہ و خزانہ محفوظ کرنا. ستاسو جب باوس جب کی دیر طاقت ستاسو وینا کی باوس دیر طاقت. صحابہ کرام بلا روان ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسلم یہ قبیلے تلاڑ اگے قبیلی سردار مال وچی چو کہ وہی چیچے نوی صحابوں کی سوچتا چی دمی کی بھی آزم ہے دم چی دمی کو روگ دمیزو کڑنے کے ورلم ورد صحابہ کرام چرال المدینی منوری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابی رو بیتا پدی سردار سویلیو بیچے در دم کو جو دسی روگ شو لگلے چے مار نہیں چیچے بیتا پی سویلیو آغا صحابی ورطوئی دا اللہ حبیبہ استاد میں اوریدلیو کی سورہ فاتحہ سورۃ الشفاء ما پہ صرف سورہ فاتحہ والوصلہ چی دم میں تو جس روح شو لکا دے چی اڈومات چی چلے اٹھیر لوی سرمایہ در لوی سرمایہ محفوظ شد. اللہ در بندی لوی فضل و احسان ہوا چی دمر لوی سرمایہ در قرآن کریم پشان کتاب لوی دولت اللہ نصیب کو پدی شکر واسے پدی دا اللہ شکر واسے چھے اللہ دمر لوی دولت نصیب. وی قرآن کریم کی یو صورت تے 30 آیتن چلے کی 10 آیات لگے یو صورت تے 10 آیاتوں ندی پڑی اور چکم کس دا صورت لولی دا دیش تو آیاتون صورت تے وی دا صورت پر دا پارا شفاعت کی سفارش پکی دا دیویون کی دا پارا
او الله بیدا سفارش قبلی او احادیث مبارکو کی راضی اغا صورت تبارک الذی بیده الملک دقق صورت دیرش آیاتون دی پکی او سوک چی تلاوت کئی ندا بدخل تلاوت کون کی دفار سفارش دا بد تلاوت کون کی دفار سفارش زبل اور یو پروگرام لتلیو ما یو مدرسہ باندیرالا اسی اگی مدرسی تورد اگی مدرسہ کی دا قرآن حافظان یو حافظ دی پکرا پاسو ما تاوی دا قرآن کریمم یاد کرم حافظم شو او پا یو رس کی ساری قرآن شروع کرے ہو او ماسخوتن لئی طول قرآن کریم پا یو رس کے ہو پا قرآن کریم کی 23 لاکھ حروف کی 30 لاکھ حروف او دی سینہ کی 30 لاکھ حروف محفوظ کے دل دا موجزہ بس دا موجزہ تیو کتاب یاد رپورٹ ایک کتاب یاد کا ماتے وورا کہتا دا قرآن حافظ ہوئی چی وہی دروم درتا طالب الاس کے قرآن در کم حافظ قرآن تروان شروع کا اور چی ماسخوتن کی گرتا تبی طول قرآن کریم بیاد قرآن دا اللہ کلام دے بس دا اللہ خبری دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من احب احدکم ان یحدث ربہو سوک دا گواری چی زد اخبر رب سر خبری وکر سوک دا گواری چی دا رب سر خبری وکر فلیقرأ القرآن بس دے دی قرآن لولی قرآن لوستل دا رب سر خبری دی دا اللہ سر خبری دی دا اللہ کلام لوستلی دمرلو یا خوش قسمتی تیر وارا معشومان دلتا میرا وڑا معشوم بتا سولی دی سیدنا خوکالو یو پسینہ کی 30 لاکھ حروف پدی وجود کی محفوظ شد 23 لاکھ حروف دا زندہ موجزہ دا قرآن زندہ موجزہ لارا نند مبارکی قابل تی موری نند مبارکی قابل تی دمرا والا دا قرآن حافظ دور اللہ تا اورنگزیب علمگیر دا بادشاہ دا بچی حفظ وکو دا پلاس سر رابطہ وکل ابھی بچی میں حافظ شو حاشا زمان دا بچی خوشحالی دا چی ترہ سر شدید شی